د دنیا ژوند همداسې ګډ سره تیریږي. یو مال مصرفوي، خپل ضرورت پوره کوي، د بل مال ته ضرورت دی، ځان ستړیوي او د خپلې خیلخانې دپاره یوه ګوله ډوډۍ ګټي. دواړو باندې د الله عزوجل لخوا نه ابتلا ده. مشکل دلته دی چې موږ زکات نه ادا کوو، بیا یې که ادا کو په سمه توګه یې نه ادا کوو، بیا یې اهل خلکو ته نه ورکوو. که زموږ مالداري په سمه توګه باندې زکات ادا کي، یقین په الله باندې وکوئ چې دا ټول مشکل به ورسره حل وي. زموږ مسکینان په دومره لوړه پیمانه باندې نه دي. هغه مسکینان چې د سړکو غاړو ته راوځي، زموږ هغه مسلمانې خورکۍ چې ګداګري کوي او بل دکان ته درېږي. زموږ د اسلام خوږو وروڼو، نن ورځ داسې یو مبارک او عظیم عمل فضایل بیانوو چې زموږ د ټولې مسلمانې ټولنې مشکلات ورسره حل کیږي. دا موږ چې ګورو چې د ګداګرو څادرونه او لمنې د خلکو پر وړاندې غوړېدلې وي او له خلکو نه سوال کوي، ګداګري کوي. دا موږ چې مسلمانې خویندې وینو چې په چادرۍ کې په دې سخت یخ کې د سړکونو په غاړو باندې ناستې وي او د مسلمانانو نه خیر ټولوي. دا موږ چې واړه واړه ماشومان وینو، په دې سخت ژمي کې لوڅې خپې، لوڅ سر یوه بل دکان ته درېږي او یا د سړک په غاړه باندې ولاړ وي، له خلکو نه خیراتونه غواړي. دا نن چې کومه موضوع موږ بیانوو، که په دې باندې موږ عمل وکړو، دا ټول مشکل الله حل کوي. نقصان په موږ کې دی، موږ د الله عزوجل په قوانینو باندې په سمه توګه باندې عمل نه دی کړی. هغه عظیم عمل د اسلام تقریبا دریمه بنا زکات دی. هغه بهترین عمل چې زموږ دا ټول دردونه ورباندې دوا کېدلی شي، دا ټول دردمن حالات بدلولی شي، هغه د ښکلي اسلام، د دې ښکلي دین دریمه بنا زکات ادا کول دي. که زموږ مالداري په سمه توګه باندې زکات ادا کي، یقین په الله باندې وکوئ چې دا ټول مشکل به ورسره حل وي. زموږ مسکینان په دومره لوړه پیمانه باندې نه دي. هغه مسکینان چې د سړکو غاړو ته راوځي، زموږ هغه مسلمانې خورکۍ چې ګداګري کوي او بل دکان ته درېږي او په لارو کې په یخ سخت یخ کې ناستې وي، دومره په لوړه پیمانه نه دي لکه زموږ مالداران چې څومره ډېر دي. مشکل دلته دی چې موږ زکات نه ادا کوو، بیا یې که ادا کو په سمه توګه یې نه ادا کوو، بیا یې اهل خلکو ته نه ورکوو. څوک چې د دې مستحق دی هغې ته یې نه ورکوو. هغه څوک چې سبا ورځ موږ خمر ورباندې کیږي، سبا زما خدمت کوي، سبا ورځ زما په کار کیږي، سبا زما پنډې او پیټې وړلی شي، سبا چې د هغه نه زه د یو مزدور او د غلام کار اخلم، نو هغه څوک چې زکات ادا کوي هغه هم داسې خلکو ته ورکوي. څوک چې مستحق دي هغوی ته زکات نه ادا کوي. ځکه خو موږ له داسې یو ستر ناورین سره مخامخ یو. الله عز وجل دې موږ ته په دې عظیمه فریضه باندې د عمل کولو توفیق را په برخه وګرځوي.
درنو مسلمانانو ورونو د دنیا ژوند ابتلا ده. یو څوک چې الله غني پیدا کړی په ده باندې هم د الله یو امتحان دی. مال یې درکړی دی، پریمانه مال. دغه مال باندې ته څه کوې؟ څنګه ځای کې مصرفوې؟ څنګه خلکو ته تداور کوې؟ د دې حقوق ادا کوې او که نه ادا کوې؟ څوک چې الله مسکین پیدا کړی په ده باندې هم امتحان دی. دا مالدار الله د دې مسکین مزدورۍ ته محتاج کړی. دا څوک چې مالدار دی دا هم دې ته ضرورت لري چې کور جوړوي، نو خو مسکینان یې ورته جوړوي، مزدوري هغه ورسره کوي. ګلکاري ده، پلستري دي، وڅه دي وڅه دي. یو تعداد خلک الله مسکینان پیدا کړي. که ټول مالدار شي نو دا ګلکاري ده، دا مزدوري به څوک ترسره کوي؟ دغه مالدار د پیسو په مقابل کې الله د مسکین ته محتاجی کړی دی. د ده ښکلی کور چې نن ته وینې په دې کې چې ښکلي پلسترې شوي دي، ښکلی ماڼۍ یې جوړه کړې ده، ښکلي چمنونه یې جوړ دي، ښکلي رنګونه یې دې ته ورکړي. دا ټول مساکینو او فقراو کړي. او مسکین بیا الله عز وجل د ده مال او دنیا ته محتاج کړی. د دنیا ژوند همداسې ګډ سره تیریږي. یو مال مصرفوي، خپل ضرورت پوره کوي، د بل مال ته ضرورت دی، ځان ستړیوي او د خپلې خیلخانې دپاره یوه ګوله ډوډۍ ګټي. دواړو باندې د الله عزوجل لخوا نه ابتلا ده. خو مالدارانو باندې بیا الله عز وجل د ده په مال کې یوه برخه مال د زکات په توګه باندې فرض ګرځولی دی چې دا به ته مسکین ته ورکوې. انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وابن السبيل وفي سبيل الله فريضة من الله. ستا په دې مال کې یوه برخه به ته فقراو او مساکینو ته ورکوې. دا الله په تا باندې فرض ګرځولي. په قرآن کریم کې 82 ځله د زکات نوم د لمانځه سره ذکر شوی. کله چې الله د لمانځه ذکر کوي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاه، نو د لمانځه سره متصل چې د زکات نوم یاد شوی تقریبا 82 ځایونه د قرآن عظیم الشان داسې دي. موږ لمونځ ادا کوو، په دې باندې ځانونه مسلمانان بولو، خو اما زکات بیا په شرعي طریقه باندې نه ادا کوو. دا موږ ته تاوان ښکاري. او حال دا چې د زکات ادا کول، د صدقو ادا کول، دې ته تاوان ویل الله هم دې وساتي. دا د منافقانو خاصه وه. قرآن کریم دا منافقت بللی. ويتخذون ما انفقوا مغرما ويتربص بكم الدوائر. 11مه سپاره کې داسې الفاظ راځي، دوی هغه مالونه چې مصرفوي د فقراو او مساکینو یا د الله په لاره کې، هغه مالونه چې د صدقې په توګه یې ورکوي، مغرمه، دا دوی تاوان بولي. دوی وایي دا خو موږ یو لوی تاوان وکاو، له لاسه مې یوه اندازه سرمایه ووته. او دا د مشرکانو خاصه ذکر شوی ده. کافرانو به زکاتونه نه ادا کول. د مسلمان او د کافر فرق به یو په دې باندې هم کېده. مسلمان به د خپلې سرمایې په کال کې یو ځل حساب کاو او د دې زکات به یې ادا کاو، او مشرکان بیا له دې نه ناخبره وو. نه حساب کو، بس خپله مې سرمایه ده، خپله مې ګټلې ده، په دې کې نو زکات ته څه ضرورت دی، صدقو ته کوم ضرورت په دې کې موجود دی. الله عز وجل دې موږ او تاسو ټولو ته د الله عز وجل په کامل دین باندې د عمل کولو توفیق را په برخه وګرځوي. 82 ځله د زکات لفظ د لمانځه سره په قرآن کریم کې یو ځای ذکر شوی دی. دا د اسلام مهمه فریضه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل بنی الاسلام علی 5. اسلام په 5 بناو باندې آباد دی. د اسلام جوړښت له 5 شیانو څخه شوی: شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. یو خو کلمه ده، ته به دا ګواهي ادا کوي چې الله یو دی، الله شریک نه لري، او محمد دی الله په حق پیغمبر دی. بل دا و اقام الصلاة، په سمه توګه باندې لمونځ ادا کول. و ایتاء الزکاه، او د زکات ورکول چې کله ته غني او مالدار مال دې نصاب ته رسېدلی وي، نو په تا باندې د زکات ادا کول واجب دي. والحج،
حج در باندې فرض دی وصوم شهر رمضان او بل د رمضان المبارک د میاشتې روزې در باندې فرض دي. دا 5 بناوې د اسلام دي. د اسلام بدن له دې 5 شیانو څخه جوړ دی. لکه موږ چې دا جومات وینو له دې مټو دیوالونو له دې چت او ګنبد نه آباد شوی، مجموعات اوس مسجد ویلی کیدای شي. دغه د اسلام آبادي، دا د اسلام بدن، دا د اسلام جوړښت، دا هم له دې 5 شیانو څخه شوی. یو په دې کې زکات ادا کول دي. الله عزوجل دې موږ ته توفیق را په برخه کې چې زکات په سمه توګه باندې ادا کړو. د مؤمنانو صفت په 13مه سپاره کې یو په دې باندې شوی والذین هم للزکات فاعلون. مؤمنان هغه خلک دي چې دوی زکات لره ادا کوونکي دي. کله چې دوی غنیان وي نو دوی زکات ادا کوي په سمه توګه باندې. دوی کې د زکات د ادا کولو یو بهترین صفت موجود دی. الله عزوجل دې دا صفت په موږ کې راولي. نو یو خصلت د مسلمانانو قرآن عظیم الشان کې د زکات ادا کول یاد شوي دي.